یو مسلمان بنده دی یو مسلمان بیبی ده، یعنی ښځه او خاوند دي دواړه، او خپل منځ کې اختلاف دی، جنگ جګړې دي، مصیبتونه دي، تکالیف دي، په معمولی خبره باندې خبره جنگ ته اوزي، د یو بل سره ضد کوي، د یو بل سره بغض ساتي. پکار دا ده چې د خاوند او د زنانه ترمنځ محبت وي، خو لیکن بعض اوقات داسې راشي خپل منځ کې جنگ جګړې شروع شي، تکالیف راشي. نو آیا قرآن عظیم الشان کې داسې یو وظیفه شته، داسې یو دم شته، داسې یو نسخه شته، داسې یو علاج شته چې د ښځې او د خاوند ترمنځ دا اختلاف ختم شي او الله پاک دا اختلاف او دا جنگ جګړې په محبت باندې بدلی کی؟ نو مونږ وایو او شته دی. دا آیات دی د سورۃ الروم 21 نمبر سپاره دو، آیاتم 21 دی. ومن آیاته ان خلق لكم من انفسکم ازواجا لتسکنوا الیها وجعل بینکم مودة ورحمة ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون. طریقه دادا چې دا آیات با یو کم سلزل اوی ورطبکین خوا یو نشست کې با یو کم سلزل بے اوی او خوک سیز باندې بے دم کې. خوک سیز چار سوینو که گوڑوی او دا قرنگی کا چینی وی، ها رازگولی وی، هر یو سیز وی مٹائی وی او که حلوا وی، هر خوک سیز باندې دی دم کا او دوار لدی ورکل او وی خوڑا. اللہ رب ذوالجلال جل جلالہو بے ټول اختلافات ختم کی. دے باندې پوښ ویا. ها 21 نمبر آیات دے په 21 سپاره کې او د سورت نوم دے سورۃ الروم. ومن آیاته ان خلق لكم من انفسکم ازواجا لتسکنوا الیها وجعل بینکم مودة ورحمة ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون.